سمر لوی شان اللہ در کرے دے ابی جہل در تکویا اباسی ادر تکویا تیار کرلو زانی بیمار کو تا توی زما تپوس ولی نکے جواب کور تراغے تزان تا پیغمبر ویز بیمار ما زما تپوس تا ولی نرازی محبوب میں ور روان دے سرداری کونین میں علی شیر خدا توی اے علی عمرو بن ہشام بیمار دے تپوستے ورزما پیمانی ہوایا سرداری کونین میں جماعت کی منز کولو ابی جہل لعین غلامان توی لرے روڑی پا سرداری کونین باندے اغرزوئی سرداری کونین میں سجدہ باندے پروتے غلامان دا بی جہلا گند لرے روڑی محبوب باندے غرزئی محبوب علیہ السلام تا بی بی فاطمہ پا منڈر آلا مورد مومنانو قسم باللہ بی بی فاطمہ دو کالو دا پا وڑو وڑو چاچو باندے لگے دا پلارنا لرے اغا غرزی پلار مبارکی سر را اوچت کرو اے بابا جانا دی خلقو تاس صدم رسولے دا دی خلقو لتاس تکلیف رسولے دے دا ظالمان پتا باندی ولی لری لڑکئی ورطوے اے فاطمی دا نپوئی گی دا پوئی گی نا کدا پوئی دلے دی بدا سے کار نوے کڑیں و دا وڑی فاطمی دخلی نازارو وطلو اکرم رضی اللہ تعالی عنہ یوزلی تحفہ ڈالی برابر اکڑا بی بی فاطمی تے اولے گلا بی بی فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ آگا ڈالی عالی سے بروڑلا ورطوی اید حسنین مورے اکرمتا تس تحفر آلے گلے دا کوئی خبر مراتا کرے دا سو خبر در تا کرے وی خبر دارا تا اکڑا چی بی بی فاطمی تا اوایا زما پلار با ایمان کا تقدیر کیوے اللہ باورتا نصیب کرے وے خو تقدیر کی ایمان نو خو اے فاطمی زما د پلار د ایمان د نروڑو یو وجستا ازارو تماشموی تالا سن برکڑل چی یا الہ العالمین چی چا زما پا پلار باندی لرے واچولو یا اللہ دغ انسان جہنم تا ارسوا یا اللہ د جہنم پا اوری بدرنگ کا یا اللہ د جہنم پا اوری بدرنگ کا نو داستا اغا ازارو چیز ما پلار دا جہنم پا اور کی سوزی کی بی بی فاطمی ورطویل اے عکرمہ علی سب تو عکرمہ تا او آیا اے عکرمہ زما پلار تا چستا سی قوم کم صدم رسول دا نو اغا خو ما تا پتا دا اخو ما تا پتا دا لیکن زما پلار تا اللہ دا سی طبیعت ورکڑیو چی امیش بے دشمن تا دو دوست پا نظر کتل اگو خو ما تویل خو زما زر ازارو کو و محبوب سمر لوی شان دے خلق دی پکانو لی ابی جہل جواب ورولی کلو علی سب توی رازہ چلار شو عمر ابن ہشام بیمار دے چھتا پوستے ورشو نبی علیہ السلام مبارک روان دو علی کرم اللہ وجہو دیر انتہائی جلالیو دا شان او شوکت خاون دے نبی علیہ السلام مبارک توی کو حکم را تکے خوزم در سرا او سڑے دا دیر بدبختا بے بے سویلی برداشت نشم کولے محبوبہ بس ساخو خدا نبی علیہ السلام مبارک ورتوی ساخو طبیعت خپل دے چھ نزی خیر دے مزد دے نمجبروم زورزم پیمانی ہوایا چی او سڑے کندی زغنی معشومانو توی پکانوی والا داور کوا اگر نبی روان دے سرداری کونین تا اللہ دیر بہترین شان ورکڑو اللہ دی منگو تاصل خوب کی ملاقات نصیبو گرزی یو ظلنا بار بار دی اللہ دی محبوب ملاقات را نصیب کی سوک بسگواری او سوک بسگواری اللہ منگ تخپل محبوب را نصیب کا باس
ډیر څه دې راکړل دنیا کې رب چې د یو مقابل نه یو قسم دې زنا چیز خو د یو نعمت مقابل نه یم د خدای په ذات مې دې قسم وي یا الله بداسو ماته ګوډه خبرې راته یاد دي عالم هم نه یم هیڅ هم نه یم ربا نه شیخ القرآن نه شیخ الحدیث نه مفتیم نه پیرم ایس شیم نه یم ربا ستا فضل دیو ستا کرم دی چې داسو ماته ګوډه خبرې دي راته رایا دي کړي دی او د خلقو د اصلاح او د هدایت ذریعہ ګرځي رب دا هم ستا مهرباني ده ګنې بیان او کول او به رسول دا د رب العالمین هغه فضل او کرم دی الله دې مونږ ته په دې شکر را نصیب کی ناشکر نیم دی الله او ساتي خو ګوره عالم نه ما ایسم نه ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک شان تګور محبوب می را روان دی ابي جهل لعین تا کور ته پوس ورزي سردار کونن می چکل په دروازه دننه شو دا لعین ناسو کوی استله او پاغه باندې پوزکه اچولې نری نری ډکی ورلاندې خودلې دي او پاغه باندې نری خور اچولې دا ظاهرا نه دا څه کړي چې مطلب تا ته ملاره جارو کړي دا ظاهر دا څه اوسه برابر کړو ابي جهل لعين مخامخ ناسته سردار کونن میں جلو افروش شلو چهره انور دا ابي جهل په دیوالونو باندې او لګیدلو ابي جهل لعين باندې روب راغی داغه پزین کی دادی چې سرداری کونن دا سر روان دی د خپل کټ نارا منډکړه او سردار کونن ته وي پدی لار رازا سرلان دی او خپي ور باندې برشلی خپي برو سرلان دی لعین او مکار ابي جهل لاندې پروت سردار کونن می پغاړ ولاړ دی د کور اهلو عیال پړی وروړي یو بل پوری پړې ګندکې او کویا لاندې روان دی ابي جهل لاندې روان دی واستاد اخلاق قربان شم محبوبا سه بهترین اخلاق دي ټول پړی خلاصو ټول پړی خلاصو لاندې روان دی ابي جهل چغې کړلې ورته وې د کور اهلو عیال ما متبا کوي زه خو لاندې روان یم ستاسې پړی راځي او زه لاندې کېږم سرداري کونین ته ووایه چې ما ته د اوچتېدو اجازه وکړي او هغه دې ما ته دوه ګوتې راښکته کړي ما به الله د ځمکې نه بره درولي های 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 بدبخت انسان بدبخت وي از یو شیر ویما یو شیر ویم بار بار ویم په مغلو به سپین کی بابو جانا کم شړی چې د وړی اصلي توري ابي جهل لعين تباو برباد سرداري کونن مبارک ورته وي اے عمرو ابن هشام زکتا د کوی لاندې راوچت کم ایمان براوړي کنا وی ایمان خو خلق یو ځل راوړي زبسل زل ایمان راوړما خو زر زر ما د کوی نه اوچت کا سرداري کونن دو ګوتې لاندې کړلې خپل صادر مبارک پکې اونیولو ورته وی لعینا دا اونیسا کوی تاغا صادر مبارک د سرداری کونن نخکته شلو داسې اونیولو او راوچت کو ا د سندانه غټ الوی دومره خو سرو د بدبخت غټ سرو تک سور سپینو دنګ سړیو غټ طاقتور لسو کسانو نشو اوچتوله سرداری کونن را اوچت کو چې کله داسې ودرولو اخوا دی خو اولیدل داسې ډډې ته لاړو و یاره ته دومره ساحرې چې د ځمکې تلتم ستا سحر رسیږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مایوسه لاړو بدبخته و بدبخت انسانا دا کوی خطا ماته ایستلو الله پکې ته مردار وګرځولې ازمن قاضي صاحب رحمت الله علیه ترجمه کې دا خبره کوله نور الله مرقده مبارک ویلي و یرا سرداری کونن ته الله ډېر لوی صفات ورکړو
بیا غلی شو یو خبره وکړه وی دا زما ګوره خپل نظر دی بیا غلی شو وی دا زما خپل نظر دی وی یاره کاش چې دغه وخت کې عمر رضی الله عنه خبر وي او نبی علیہ السلام سره راغلی وي نو کېدې شي چې بدر ته ژوندی نه وی تللی نو طالبانو وخاندل وی خاندئ ما وی سم خیال دی چې نبی علیہ السلام د کوی نه راوچت کی او هغه به دا خبره کوي چې ستا سحر او جادو د کوی لاندې بیخ ته رسیږي نو عمر به ورسره څه کولی نو موږ سره د کونړ طالب و هغه ته ویل کونړ استاد څه دې خیال دی نو کونړ استاد الله داسې کو ویل عمر به ورسره داسې کړی دی معنا دا چې به سر لاندې او خپې ور باندې بر او کوی ته به غورځولی او بله به ور باندې بلا کاڼې غورځولی یاره ویل کونړ مولا نر سړی نره خبره دې وکړله ابي جان سره دا پکارو لیکن زما محبوب می وی دا بدبخت دی زه خدا ست تاسو راغلم چې کوم اجر او ثواب دې ما ته